أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة وإن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة نساء شپږم سپارہ آیات نمبر 177 يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة سورة نساء په دویمه رکوع کې د کلاله بحث تیر شوی دی. کلاله چاته ویلی شي؟ کلاله هغه کس ته ویلی شي چې د هغه نه اولادي نه مور او نه پلار نیکه په بره باندې یعنی نه اصولي نه فروع ژوندوږي یعنی پلار نیکه ور نیکه پر نیکه په دې کې هم څوک ژوندي ني دغه رنګې په زوی اولاد او نوسو کې کړوسو کې پروسو کې دې کې هم څوک ژوندي ني دې ته کلاله ویلی شي چې نه په بره څوکي نه په کته باندې څوکي. نو د سورې نساء په دویمه رکوع کې د دې حکم بیان شوی خو هغه د یو شک حکم دا درې شکونه دي. هلته صرف د اخیافي رونو او خویندو چې کوم دې مسله بیان شوی وه چې یو سړی مړ شي او دا هغه پلار او نیکه امني اولاد نوسی کړوسی امني او د هغه چې کوم دی مور شریک رونه خویندې پاتې شوي یا یو پاتې شوي یا ګڼ پاتې شوي. نو که مور شریک یو ورورې پاتې شوي یا مور شریک یوه خورې پاتې شوي نو په دې صورت کې د هغه دپاره شپږمه حصه وه. درې قسمه رونه خویندې یو ته ویلی شي عیني مونږ ورته وایو مور شریک او پلار شریک چې پلار یې هم یو وي او مور یې هم یو وي مطلب مور او پلار دواړه یو وي. دویم ته ویلی شي علاتی چې صرف پلار شریکي میندې جدا جدا وي. او دریم ته ویلی شي اخیافي نو اخیافي هغې ته ویلی شي چې پلار ری جدا وي خو مور چې کوم دی یوه وي پلارانې جدا وي. نو عینی هغې ته ویلی شي چې مور او پلار دواړه یو وي. علاتی هغې ته ویلی شي چې پلار شریکي میندې جدا وي او اخیافي هغې ته ویلی شي چې مور شریکه وي پلارانې جدا وي. نو دا درې قسمه چې کوم دي خو د میراث دپاره ټول نه لومبنۍ خبره چې کله سړی مړ شو نو د ده نه چې کم مال پاتې شو دې ته ترکه ویلی شي. د چې کم مال پرېښی دی د ټولو نه لومبې به د ده دغه مال نه د ده په کفن دفن باندې لګي. کفن دفن دغه رنګې کو څوک قبر په پیسو باندې کني. زموږ عام رواج دلته کې دا دی چې خلک یو بل په پړه باندې کني خو که داسې نه وي او ښاریو کې دا یي چې ځای وله هم اخلي او قبر وله هم په پیسو باندې کني نو د ده د قبر کنستونکي دغه ټولې پیسې به د ده د مال نه ورکولی کېږي ډوبې کې کفن به د ده د مال نه راوړلی کېږي. دویم دا چې د باندې څومره قرضه ده هغه قرض به د ده د مال نه ورکولی کېږي. او دریم نمبر کې چې د کوم جایز وصیت کړي وي جایز وصیت دا دی چې د مال په دریمه حصه کې دې وصیت کولی شي د درېمې حصې نه سیوا دې وصیت نشي کولی. داسې یو سړی نشي ویلی چې زه مړ شمه نو زما د مرګ نه پس زما ټول مال صدقه دی دا ټول مال بیا ستا نه دی. کو دې داسې ووایي چې زما په مال کې دریمه حصه ورکړې د الله په لار کې نو ټیک ته بیا جایز ده خو د درېمې حصې نه سیوا وصیت دې نشي کولی. نو د هغې نه وروستو چې کوم مال پاتې شي دغه بیا وارثان خپلو کې تقسیموي. نو که وارث داسې وي
چې یو سړی مړ شو او د کلاله دی، د کلاله تعریف مې ته وکړو چې د هغه نه پلار نیکه په بره باندې څوک ژوند دي نه په زامنو کې او نوسو کړوسو کې څوک ژوند دي، د کلاله وي. نو د دې کلاله خویندې پاتې شوي، یوه خورې پاتې شوي یا ګڼې خویندې پاتې شوي. خو د سورې نساء په دویمه رکوع کې صرف د مور شریک اولاد د هغې مسله بیان شوې وه او هغه دا وه چې کله مور شریک یو ورور پاتې شي یا یو خور پاتې شي، یو ورور پاتې شي یا یو خور پاتې شي، نو دوی به شپږمه حصه اخلي د دغې کلاله د خپل رور په مال کې. چې کله رور یې مړ شو رور یې کلاله او دا چې کومه خور پاتې شوه دا د مور شریکه خور وه، یا چې کوم رور یو پاتې شو دی مور شریک ورور، نو دی به د دې رور په ټول مال کې چې قرض ته هم ورشو، وصیت ته هم وشو، هر څه ته وشو، چې کوم مال پاتې شو دا به شپږ حصې کې شپږمه حصه به دی واخلي. کو خوري نو هم به دغه شپږمه والي، کو روري نو هم به دغه شپږمه والي. خدا ګورې هغه رور خور چې کوم رور خور مور شریکي صرف مور یې شریک وي. د یو صورت شو. دویم صورت دا دی چې یو روري مور شریک او دوه خویندې ورسره، یا دوه خویندې وي یو روري، یا یو روري دوه خویندې د دوو نه سیوا وي، یا یو خوري او دوه رونه یا د دوو نه سیوا سره چې بیا وي، خو چې د دوو نه سیوا وي نو په دې صورت کې به د اخیابي یعنې مور شریک رونه خویندې دی به ثلث اخلي، د ټول مال به درېمه حصه د کلاله په مال کې اخلي، د ټول مال درېمه حصه. درې جریبه ځمکه ده او د دې سړي چې کوم دی دا کلاله چې کوم مړ شوی دی د ده مور شریک درې رونه خویندې پاتې دي مثال په طور، نو دا یو جریب به دا درې واړه په آپس کې تقسیم کړي. خو څنګه به تقسیمي؟ عام قانون خدای چې للذکر مثل حظ الانثیین، دوه خویندې دا د یو ورور برخه علي، خو دا مور شریک خویندې رونه چې کوم دي نو دی به چې څومره حصه رور علي دوره به خور علي. مثال په طور 9 جریبه ځمکه پاتې شوه او دا کلاله چې کوم مور شریک خویندې رونه دي دا درې پاتې شو، دوه خویندې دي یو ورور دی یا دوه رونه دي یو خور ده، درې کسان پاتې شو، 9 جریبه ځمکه ده، نو د دې په ټول مال کې درېمه حصه رسي که نه، نو 9 چې په 3 تقسیم کړي نو 3 3 9 نو درېمه حصه 3 جریبه ځمکه د دې رسي او دا درې کسان دي، نو یو جریب به خور اخلي، یو جریب به رور اخلي، یو جریب به دا بله خور اخلي، یعنی سړي او ښځې به یو شان حصه دي رونه خویندې. نو دا د اخیاپي خویندو هغه ذکر په سورې نساء دویمه رکوع کې تیر شو چې یو یې شپږمه حصه بالي، دوه درې څلور په بره چې سیوایي مور شریک رونه خویندې بیا به درېمه حصه اخلي، خو دا شرط ورسره و چې په دې کې به رونه او خویندې دواړه برابر حصې اخلي. اوس دلته کې د سوره نساء په دویمه رکوع کې خو صرف د مور شریک اولاد ذکر شو، دلته کې اوس ته عیني رونه او خویندې چې کوم مور او پلار د دواړو شریکي او علاتی چې کوم پلار شریکي هغه دوه پاتې شو، هغه الله پاک د سوره نساء په آخره کې ذکر کړ، دا غیر ذکر دی اوس دلته کې. نو په هغې کې ځان له شکونه دي، یو دا چې کله عینی یوه خور پاتې شي د کلاله نه، عینی هغې ته څه مه وایي چې مور او پلار دواړو یوي، یوه خور پاتې شوه عیني او کلاله مړ شو، دا به د دې خپل کلاله رور په مال کې نیمه حصه علي، 2 جریبه ځمکه ده، یوه جریب به ترې دا خور واخلي، خپله خور یې چې کومه ده عیني، خو خپله خور یې نشته د پلار شریکه خور یې ده خو یوه ده، پلار شریکه خور یې ده خو یوه ده، او دا سړی مړ شو، نو دا به هم د دې خپل رور کلاله رور په میراث کې نیمه حصه اخلي او دا نیمه حصه بیا نور وارثان په خپلو کې تقسیم. دا هغه صورت دی چې کله یوه خور وي. دویم صورت دا دی چې کله دوه خویندې وي، کو عیني وي خپلې خویندې سکه، یا پلار شریکې دوه خویندې وي خو خویندې دوه وي، یا د دوو نه سیوا وي، دوه وي یا د دوو نه سیوا وي، نو په دې صورت کې به دوی د خپل کلاله رور په جایداد کې د کلاله رور په میراث کې په دریو کې 2 حصې اخلي، ثلثان ورته وي، ثلثان 3 جریبه ځمکه ده
دوه خويندې پاتې شوې خپلې یا پلار شریک دوه خويندې پاتې شوې یا د دوه نه سیوا پاتې شوې درې جریبه ځمکه ده نو دا دوه جریبه به ته دغه دوه خويندې یا دا درې خويندې واخلي دا یو جریب به نور وارثان خپلو کې تقسیم دا دویم صورت شو دریم صورت دا دی چې کله کلاله ښځه وه یعنې ښځه وه هغه مړه شوه د هغې نه پلارو ژوندی نه نیکه ژوندی و نه د دغې ښځې اولاد کې څوک ژوندي و یعنې نه اصول و نه فروع خو د دې ښځې یو ورور پاتې شوی دی نو په دې صورت کې د دغې خور کلالې خور چې څومره مال پاتې شو دا ټول به دا یو ورور راخړپ کړي ټول به دا یو ورور راونغاړي دا ټول مال به بیا دا یو ورور اخلي ځکه ورور عصبه دی او عصبه ټول څیز رانغاړي نو دا یو ورور چې د دې خور نه پاتې شوی دی خورې کلاله ده کنه د خورې اولاد هم نشته پلار نیکه هم نشته دی نو په دې صورت کې به دا یو ورور دا د دې خپلې خور ټول مال راونغاړي ټول به ولي هېچا ته به دې څه څیز نه ورکړي او بل صورت یې دا دی چې کله کلاله سړی مړ شو یا ښځه مړه شوه سړی مړ شو د دې نرونه او خویندې ګډ وډ پاتې شو یو ورور یو خور ته پاتې شو یو ورور دوه خویندې ته پاتې شوې دوه رونه یو خور ته پاتې شو دوه خویندې دوه هر څومره خو چې رونه او خویندې ته ګډ وډ پاتې شو نو په دې صورت کې به د دې دا ټول مال دغه رونه او خویندې د للذکر مثل حظ الانثیین په طریقه باندې تقسیمي څه مطلب و په دې طریقه به تقسیمي چې خور به یو برخه علي ورور به دوه برخې علي خور به څنګه چې عام قانون دی زمونږ نو په دې صورت کې به خور یو برخه علي او ورور دا به دوه برخې علي مثال په طور یو ورور او یو خور پاتې شو د کلاله نه یو ورور او یو خور پاتې شو سړی مړ شو د دې درې جریبه ځمکه پاتې شوه نو دوه جریبه به چې کوم دی ورور والي یو جریبه به خور والي او کو غني جو دک شان خو تقسیم به هم دک شانتي نو دا صورتونه دي په دې کې نو په دې نه مه ته چې کوم دی د اخیافي یعنی د مور شریک ورونه خويندو د کلاله په باره کې باس تیر شو او اوس دلته کې د پلار شریک او د خپل سکرونو خويندو باس په دې کې چې کوم دی را روان دي یستفتون کنه صحابه مه ته تیر شوی دي د اخیافیرونو خويندو باره کې دلته صحابه د دې په باره کې تپوس کی یستفتونکا دوی فتوا طلب کوي تاسو نه دوی تپوس کی لتانه ای پاک حبیبا قل اوه وتا الله یفتیکم چې الله حکم درکوي تاسو ته فل کلالته د کلاله په حق باندې کلاله او په جنټو چې نه پلار نیکه په بار ژوند دي نه زامن او وسی کړه وسی پکته ژوند دي د کلاله خپل معنا د ضعف کمزوري نو دې د دې وجه نه کمزوري چې نه د چا پلار یعنی اولاد نو خامخا کمزوري د سړي د سهارې دپاره خو یا پلاري او یا اولادي نو چې نه اولادي نه پلاري نو خامخا سړی کمزوري نو د دې وجه نه د کلاله وي فل کلاله د کلاله په حق باندې ان امرؤ کجري یو سړی هلک مړ شو ليس له نو ليس نو له د دې سړي دپاره ولد س اولاد او نو والد نو ولا اولاد او نو ور پلار او نیکو په بر یعنی نی اصول نی فروع وله او د دې سړي د پاره د دې کلاله د پاره اخت یو خور وا نو فلها نو د دې خور د پاره د دې رور په میراث کې نصف نیمه حصہ ده ما د هغه مال نه ترکه چې د روري پریخي وي وله د دې سړي د پاره اخت یو خور وا نو فلها د دې خور د پاره نصف نیمه برخه ده ما په هغه مال کې ترکه چې د روري پریخي ده د روري چې کوم مال پریخي دی نو په دغه مال کې د دې خور نیمه حصہ ده وهو يرثها او دارور وارث ته خور د ټول مال دی وهو او دارور يرثها وارث ته خور د ټول مال دی ان لم يكن لها کو چرنو د دې خور د پاره ولدن س اولاد دا خور کلاله د اولاد نشته او پلار او نکیم په بر ژوند نشته د خور د کيو رور پاتې دي نو دا رور به د ټول مال وارث یا ټول مال بوالي اچا ته په برخه ورنکی فان كانت اثنتين فان كانتا پس کو چریو كانتا اثنتين کو چریوی دو خويندې
دو خويندې د دې سړي عینی خويندې وي او کو علاتی خويندې وي سکه خويندې وي کو پلار شریکی خويندې وي نو فلهما نو د دې دواړو د پاره الثلثان ثلثان به دو ثلث به یعنی پدریو کې به دو حصي پدریو کې به دو حصي مما د هغه مال نه ترکه چې د کلاله پرېخې دي چې دو خويندې وي فإن كانت اثنتين کو چریوی دو خويندې یا د دوو نه سیوا کوئی چر دو خويندې یا د دوو نه سیوا نو فلهما الثلثان نو د دې دواړو خويندو د پاره یا د دې دوو نه سیوا خويندو د پاره الثلثان دو ثلث به ثلث یعنی پدریو کې دو حصے پدریو کې دو حصے به وي مما د هغه مال نه ترکه چې د کلاله پرېخې دي وان كانوا او کو چریو اخوتن رونا خويندې وان كانوا کو چریو د کلاله اخوتن رونا خويندې رجالا نارینا و نساء او زنانا ګډ وډو رونیمو او خويندې امي نو په دې صورت کې فللذکر بیا د سړي د پاره مثلو پشان حذف الانثيين د برخې د دوو ښځو د سړي د پاره برخه ده فللذکر بیا د سړي د پاره برخه ده مثل پشان حذف الانثيين د برخې د حصې د دوو خويندو یعنی د دوو زنانو چې څومره برخه ده نو دوره بیا د یو سړي ده یعنی دا رونه خويندې ګډوډ پاتې شوي دي نو بیا به دا چې څومره حصه چې کم دی خور علي د هغې په دوه باندې بیا رور علي یبین الله بیانی الله پاک لکم ستاسو د پاره ان تضلوا چې تاسو گمراه نشئ والله الله تعالی بكل شيء علیم په هر څیز باندې پوهه په دې باس پوه شوي د دې نه مخې ته د مور شریکې خور باس تېر شوی دلته کې د پلار شریکې او د خپلې سکه خویندو او د رونو باس دی د سوره نساء په شروع کې چې کوم دی صرف د مور شریکې خور او رونو باس تېر شوی دی او دلته کې د پلار شریکې او د خپلې سکه یعنی پلار شریک او مور شریکې د خویندو رونو د هغې باس تېر شو په دې باندې سوره نساء ختمه شوه سبا نه به انشاءالله سوره مائده شروع یستفتونک دوی فتوا غواړي دوی فتوا طلب دوی ستاسو نه ای پاکه حبیبه قل اوایه ورته ای پاکه حبیبه الله یفتیکم حکم درکوي تاسو ته فتوا درکوي تاسو ته فی الکلالة د کلاله په حق باندې ان امرؤ کوچری یو سړی هلک مړ شو لیس نو له د دې سړي دپاره ولد س اولاد او نه والد نه پلار او نیکه او نه زامن او نوسی کړ وسی وله او د دې سړي دپاره اختن یو خور وا نو فلها نو د دې خور دپاره نصف نیمه برخه ده ما د هغې مال نه ترکه چې دی رورې پرېښې ده د کلاله پرېښې ده وهو یرثها او دا رور وارث ته خور د ټول مال دی ان لم یکن لها په دې صورت کې ان لم یکن لها کو چېرې نه وي د دې خور دپاره ولد س اولاد او س والد اولاد یم نی والد یم نی فان کانت اثنتین بیا کو چېرې وي دوه خویندې یا د دوو نه سیوا نو فلهما الثلثان نو بیا د دې دوو یا د دې دوو د سیوا دپاره الثلثان دوه برخې دي په دریو کې مما د هغې مال نه ترکه چې د کلاله پرېښې وي د رورې پرېښې وي وان کانو او کو چېرې وو اخوة رونه خویندې رجالا نارینه و نساء او زنانا نو فللذکر نو د سړي دپاره برخه ده مثل حظ الانثیین په مثل د برخې د دوو ښځو یبین الله بیانی الله لکم تاسو دپاره ان تضلوا دا چې تاسو ګمراه نشئ والله الله تعالی بكل شیء په هر څیز باندې علیم پوهه دی یستفتونک دوی تپوس کی دوی فتوا طلب کی تا نه ای پاکه حبیبه قل اوه وته ای پاکه حبیبه الله یفتیکم حکم درکوي تاسو ته فی الکلاله د کلاله په حق باندې ان امرؤ هلکا کو چېرې یو سړی مړ شو لیس له ولد نو د دپاره س اولاد او س والد وله اخت او د دپاره یو خور وه نو فلها نو د دې خور دپاره نصف نیمه برخه ده ما په هغې مال کې ترکه چې دې مړي پرېښي وه
وهو يرثها او دارور وارث خور د ټول مال دی ان لم يكن لها کوچری نو د دې خور د پاره ولد اولاد او سوالد فان كانت اثنتين بیا کوچری وی دو خويندې یا د دوو نه سیوا خدا خويندې اللاتی خويندې وی یا عینی خويندې وی نو فلهما الثلثان نو د دې دوو یا د دې دوو نه سیوا د پاره به دو ثلثوي یعنی دو برخې به وي په دریو کې مما د هغې مال نه ترکه چې د میت او د مړي پرېښي وي وان کانوا اخوة کوچري وو رونه خویندې رجالا ونساء نارینه او زنانه نو فللذکر مثل حظ الانثیین نو د سړي دپاره برخه ده مثل حظ الانثیین په مثل د برخې د دوو زنانو یبین الله بیاني الله پاک لکم تاسو دپاره ان تضلوا دا تاسو گمراه نشئ والله الله بكل شيء عليم په هر څه باندې پوهه دی الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك